más trabaja mundo co que ama te pagar el mando co basta de más pues es bien la que llega ya ahora ya llevo por ir a wellness calan joram de la chana che de jumé por los bandes lleva cachéve ahora con la chari pedo de pareja tamco para ir por los bandes hafez de mi por cola sabalía da peda kiki che matlab da jebe dum nardanish pe che pashal de shupe o sari kat kida mashum da om da hafez na au bal hafez de laga allah kalam idra ke prot te bal o munga bu koshish ko che da da dazla al kam dard ya kam sri ka che gata sto ki kidu o de a nam shum che munga da si د انسانانو په معاشره کې اوسېږو چې هغه کې د سره د انسانیت هغه قدر نشته دا یو غریب فیملی ده د پلار چې دی نو هغه ټول عمر جمعات کې تیر کو دا الګ چې دی د میټرک کې دا د ډېر ښه مارکس اخیستی دی حافظ القرآن دی دوه درجه یې نه مې کړی دی په دې د الله نه خوشحاله یم چې ما زه در مظالم جوړوم بے ہوش دے مکمل دے ددن چې کله د عجبه کټ شوی ده نو دی اله دومره په اوش کې راځي چې د سر یو کریکا وي اها کریکا تر اسمانه رسی اوس مراغه او بیا چې ګم دینو کمې موږ دا محسوسو چې زمونږ ادارې چې ګم دینو زمونږ ادارې دلته ودی دي زمونږ کو پولیس ډپارټمنټ ته زمونږ کو ډیسټریکټ ګورنمنټ ته زمونږ تحصیل ګورنمنټ ته هر سدي لکه سونه تنظیمیا ده نو ابوی په داسې قسمه دغه باندې خ لکه بیخ چې د پاروګو د دې بچي ګنا سو د ګنا سره دا و چې د حافظ قران دی د دې بچي ګنا دا و چې د پمټریک کې 1000 نمبر یې غشتي دی کو د دې بچي ګنا سره دا و چې د پښتون پیدا دی او د یو غریب پلار نه پیدا دی کو د دې بچي ګنا دا و چې د منزل تل او الته اقامت کړو او چې کله د پودس کې راتلو نو پلار کې دا کوانو او کو ارسو تیس نیچر دی سنوم دی کم چې دا خغه زیدي په کم ځای کې چې دی نو جبا د حرم نه کټ شوی دا بالکل د جبه د وینېغه کم دغه چي دی اغه بالکل دادشته پیو د کور مخه ته داخل لکه د پولیس افیسر د کور مخه ته د ماشوم جب کټ کی اصلان بیا کو شوی دا و په دی خل کو شوی دی بل داسه بیا تری دی او ته دلته خادم کاکا دی مدرسې ته دی مدرسې کې خادم ته تمر بوره په خو دا طالبان دا دا وینه چې پرته کاکا دادا دا راغه دا دا وینه پرته تا اوسه پر پرته دا ځا بیا په داسې تا په سي درغلې دی اغه زنه کټ کړ داسې راغله خړې داسې تخته دی په داسې تخته دی دغه به وشه شوی دی بیا چې اوس کې راغلی بیا د کور ته تخته درې دی هلته نه بیا چې دین د ته اطلاع شوی دی چې کاکا ته راغله زور ور انسان کنه چې مقامک مدرسه کې پلار ناس او دلته یو د پولیس افیسر بسم الله الرحمن الرحیم په رستم چارغله کلی کې موجود یم تاسو به اوریدل وی چې پرون نابل ورس د چارغله کلی ولس کلن خرم نه چا جب کټکا سی بادل ته خما اوریدل مختلف اعضاء قتلونه 14 نه اور دنیا افتونه می پدیسی مباند لیدلی او خما دا نو لیدلی چې دا لس روپو د پاره یا د شل روپو د پاره ته د یو ځوان چې هغه د خپل پلار مټی ویته دا هغه په تور تیارې کران نو سا او په بلډ دا غنه جب کټکا هم پاو کور کې موجود یم دا کاکا چې تاسو وینه دا د خرم والد سیب دی ما شوم لراغلی او سره زموږ د ټول ټیم علم جان خان زموږ د کی پی پریزیدنت شانام خان اور زموږ د علاقې چې کوم مشران دی هیومن رائټ هغه هم را سره موجود دی سر بخاری خبرې کوم منه د خرم والد سیب سره خبرې کوم هغه چون کې نشد اور دې چې وی خوش کرا شینو د ته چون کې تکلیف ډیر وی اور چې ډیر زیات وی نغه فن او درد وته دونه ډیر زیات وی چې دله د نشي د وی اوس چې لور کوي کاکا دا د سپ مخام دنا س ټایم کې د جبته کټ کړه او تاسو ته بیا څنګه پته ولګي دا په مخام سو و کې شو غلط وای د مستر مخام مونږ کو کما ته په خپل باندې کو بس دا ما په شوز به راځي راځه نو چا چې په پری کړه دا زه په من منډراله مخامون شو کو دستان وروت مخامون ما تا ته یو ځو کو تیار لګی دی وڑی می بجه ټیم ها نمبر زما په تبل زرا غشرا شو خرم ته جبه پر کړه زه په من تاسو جمع ور کوله د پس اقامت کو دا مت اقامت کو پر کوله ها تاسو امامتی کا ودلتا مې نه ما جمعت کې روډه په خو مطالبان لا خطاله ها یا روډه موډه په خو مو نمبر ته دغه ما کار دی اته شل زره په تنخه مې را اته پرځې مې سره راکی نمبر د مستر ما خامون د کوټه بس ما کوټه رولګو ما ټم منځله تیارې کو
تیارے کون بچو واپس جا رتن تک چل چھو لی جی اس چرا لے دینو دی بیو شو کنا جے کورتا پخپل راغل جے غدل تو بیو شو پروت ہو بیا جے پخپل راغل کورتا ہاں لگین پس بیا سب بیان ور کو چھ کسان سو کو سو کسان نو سنگ رنج پ تے خبر نہیں شو کو وری اس تم شو کو جے بکل دغو بیا من ہسپتال تا وڑو ڈاکٹران تا ہم خدری عزت کی پرتوال شو ڈاکٹران شو من دے خم نترڑو والا ہم مشر زوی کاکا ہاں مشر زوی دار ٹول کا شرے دا کشرے کشرے ٹول وا دی سکول مولوی سکول مولوی مدرسہ کم نی جی سوم کہہ دے دے دا خیر دا سم کہہ دے او سے لسم پاس کرے دے لسم پاس کرے سونا نمبر یہ گشتے دا تقریبا 983 دا نمبر یہ گشتے دی ہاں دا کا نمبر یہ گشتے دی اور کولن شریف در در پر ختم کو پے پس باندے حافظ دے حافظ دم دی برکو لو دو درجے اینا می کڑے دی ہاں ہاں پر دے اللہ نہ خوشال ہے ما کہ ما زدر مظالم جوڑو ما مزال ز اللہ خوان تو ہو سلو کتا سر بہ یوسو خبر کوم زمون دے ہیومن رائٹ ورگیل تو موجود ہے سر بہ یوسو خبر کوم بیا وشانام خان سر خبر بلال بیرانی زیش شون کہ سخ بہ ہین زدی گاون سوال سنگے خیسیت خیر دی جی خوشاله پدیشم چې تاسو وسرخه کله کو درې د 10 شخړه چیرې شنو دا کلی علاقې خلک ته بیا ډډه کوي یو اوس پر باندې پیسو بوج راځي او د منډ تړ بوج برازي او بل دښمنی په سر باندې غشتل اکچوال واقعیا چې دا نو اغاز شوی دا کاکا خو چون کې باندې جی تاسو یو جان مننه چې تاسو د انسیډنت کې زموږ کلی وزټ وکړو او دومره د ګراند ټایم کې موږ لا ټایم راکو دا مسدا شوی دا دا حرم احمد چې کم دی دا د 1716 ایئر دی راوند اباوت دے مدرسې ته تل مونږ کړه دے مدرسې نه بار راوته دے ما خامې ټیم غریبن فرایډے وا دے وی چاله کراږي دے درول ماته وی چې مال پیسې راکا نو اوس اوبیسلی دا هو 16-17 سال ماشوم دے د سره بثونه پیسې وی 10 روپیا به وی شل به وی 50 به وی غریب کورنۍ نه تعلق ساتي نو دے وی چې ما وته وی چې ما سره پیسې نشته بل ډایرکټ فیسټل بسر ولې خې دے وته وی چې ټنګ روخ کده جو بروخ کړي اغه ته لاس کې نیولې دا بلډ پر اخره ته کټ کړي او بے گوتے تا چولے دا ولک تلے دے لاندے خورتا کشوے دا ولے کم کم زے کٹ دا ہو جی راؤنڈ اباؤٹ 60 ڈگری انگل کے کٹ کرے دا یا 65 ڈگری کے دا سے کون شیپ کے کٹ کرے پترس مان دے او جب اے تے گوتے کے چولے دا بیا تلے دے نو اس سوالیہ دا پیدا کی گی چھے مطلب دا جب دم نار دانشوے چھے پشل دیش روپے یا سڑے کٹ کی دا معشوم دا اوم دا حافظ نا او بل حافظ دے لگا اللہ کلام ادرک پروت تے بل دا دم نا ایکسٹر انٹر ته دې ته داتی پی جنم چې دو پدیش پاړس ولا سوکارو کې زمما دي کلی کې غلط کار نه دی کړي چا ته کې نه ما یو غلط ما شومان سره ګرځې دي نه ایکسټرا اکټیویټیز کې انوالو دي بس په مول دو د سو خپل سبق نو ډېر زیات وی ظلم شوی دی او زمما علاقې په ډېر زیات دردمند ده د دې پرې چې د خلکو دماغ د خبر اخلي نه دا دویم دریم کې شو چې مطلب دا چې کیس کیږي او اچ پات کیږي نو هر کم حیران دي چې دا سمس لکې دي شي او پس وجه دوم نه لوی ظلم شوی دی دا ولې د خلکو اندونه زناوران جوړ شو چې اوس لکه مطلب د شل روپو لپاره به خلکو نه جبې کټ دا جی د دې هو مین وجه چې کم دنو نن سبا دا کریسټل میتم ډیر زیات شوی دی زمونږ علاقہ کې علاقہ کو تاسو غره آیس چې کم دی نو یو خغه د انسانانو نه زناور جوړ کړی دی بربریت سٹارٹ شوی دی بل روزگارم نشتا او بل صدم غل د خلکو یو بل سره ترب غنې م بنیم شي کو د دنی نو ردر ترب یا بیر ماما یا بیر پلاری دا کیسم کی دی شی ردی د خپل رکور مسلې یا د صدا سے انسیډنت یا س کیس دی دی چې مطلب او اغي سر بیا یا رو چې دی بل خبر لیک کیو جب ته کټ کړي اغي خو په خپل سوچ دا سے کارو کو چې یارم جب کټ کړه دے چاړه شو دا خوز دے اللہ نہ چاڑا کئی لگا ابلش پہ ماسر یو دو خبر یو کڑے خود وچ ماسر ڈر درد دے اثر کے نو دی دے کہ آرٹریز یا ٹول کٹ شوی کنا نو بیا بلڈ کلوٹنگ کو شینو ڈر زیاد درد کئی دے وسم ویخت خود خبر نہیں شکو دے نو خبر نو وتا خبر نو خو خبر با کئی خو لگا غس خو نہ شو کنڈا خو شو کنا دے عمر ہا ٹینشن وتا میرا او شو رادی خوش سے درس مننه چې د فیملی سره ولاړ یې قانوني سمند تړلې مول ورکړې مخکې صلاح عمل قانوني حاصل کې د دې چې کوم روز نام چا دا شوې دا او باقی نور اف آی آر چې دغه چې کلی ایچ ایم سی ډاکټر رپورٹ ورکې نو پاغي باندې بکیږي چې د کومې سیکشنې لګي دا علاقې چې د داخلي علاقې چې دا وړې پور ام نوي اوس د سنیچینګ چې دی نو د زموږ علاقو تم ورو رسیدو سبق وو دا کلی به پرې دو ځنګل ته وځو چرته بلل شو نه چې د دې خو مونږ له داسې پکار د چې داسې کیس مواقع کم ځکه کیږي نو مونږ له پکار د چې دا مونږ مخنیوي وکړو او هغه مونږ هایلایټ کو خلکو ته
چې کله داسې قسم واقع وشي نو زموږ داسې مشران شته چې یې راپاسي او ډېرې مسلې پرېږدي او داسې قسمه خبرو کې روغې سپالې شروع کړي، نو په کم از کم داسې قسمه خبره کې روغه سپالې نه ده پکار، په دې خاص ایکشن پکار دی خټېټ، ځکه چې سبا دپاره داسې قسمه دغه ته سوکړو زړه خنه کی، ځکه چې دا خو داسې مسله ده چې دا خو نه په انسانیت کې شته، دا خو نه په یو قانون کې په یو مذهب کې دانشته، دا کم ناروا چی شوی دی او جی ډېره د افسوس خبره ده. زموږ د ټولې علاقې خلک به ډېر زیات غمجن دی، بل جی دا ډېر کمزوري دی او دا پلار چې دی نو ډېر زیات ښه سړی دی، موږ یې خپل هم ذاتی پیژنو او بل جی لکه حافظ دی نو ډېره زیاته د افسوس خبره ده. دا خورم چې دی نو دا ولس کلن دا حافظ دی جی، او دا حافظ نه جبه کټ کول زه سویم چې دا په دې منطقه باندې کومه ناروایي وي. مننه شانم خان، چېرته چې ظلم شوی تاسو ولې ځان رسولی دی، واقعي خو به تاسو ډېرې کتلې وي، ظلم به دردېدلی وي، ځکه خو چې د پښتنو سره ولاړ دې ته په کم نظر دی. یاره ما سره الفاظ نشته، مونږ چې کله دې واقعي نه خبر شو نو یقین ساتي ډېر زیات افسوس هم راته راغو، حیرانم شوم چې مونږ داسې د انسانانو په معاشره کې اوسیږو چې هغې کې د سره د انسانیت هغه قدر نشته. دا یو غریب فیملی ده، د پلار چې دی نو هغه ټول عمر جومات کې تیر کو، دا الک چې دی د میټرک کې دا د ډېر ښه مارکس اغشتي دي، حافظ القرآن دی، علم لګیا دی، کئی قرآن مجیدونه سوپ سو پیرې ختم کړي دي، نو چې داسې قسم شریف خلک په دې معاشره کې دغه نه دي که نه تحفظ وته نشته، محفوظ نه دي، نو سړی به چېرته دی؟ بل دا کلی ایریا د دې کلو کې همیشه به دا محفوظ پدې چې دلته کې ټول یو خلک وي، یو بل سره واړل وي شوي وي، او بیا په کلو کې داسې قسمه واقعات چې راشي نو خلک ویریږي او خلک ډېر زیات دغه کوي. زمونږ د راتلو مقصد دا دی چې مونږ د بابا سر ولاړ یو، زمونږ ټیم جمال خان دی، دا مرګري ټول دلته کې موجود دي، او ان شاء الله په هر لیول باندې به مونږ زو، او دا به کوشش وي چې سخت نه سخت سزا د کسته ملو شي، کدا یو وي کدا دوه کسانو، دا د عبرت نخه جوړول غواړي، ځکه چې چاته هم دا حق نه دی حاصل چې د چا جون تباه کړي. بیا دومره ورکوټې ماشوم د 16-17 سال ماشوم لکه د څه ګناه و، لکه څنګه چې د رور خبرو کا لکه د سره به څومره پیسې، یا به سل، یا 200 یا 500 یا 15,000، آیا په 50,000 باندې د دا کسان چې دینو مطلب دا انسانیت هغه بیخی غورځېدلې کار دی کړی دی که نه ځناورانو کار کړی دی. انشاءالله زمونږ کوشش تر راتلو دا دی چې مونږ د بابا ته دا یقین دهانی کوو چې مونږ تاسو سره ولاړ یو، د الک سره مونږ ولاړ یو، هر حد پورې تلل وي انشاءالله. کمپلینټ څنګه وشو چونکه تاسو دا د خیبر پختونخوا د هیومن رایټ دا کمپلینټ سیټ مشري کوئ، څنګه ته پته لګېد او بیا دغه واقعیات چې تاسو په نظر کې رال چې په 20 روپۍ د ماشوم نه جبه کټ شو؟ دا ایاز خان مونږ خو سوشل میډیا تھرو خبر شو، بیا زمونږ جمال اشرف خان چې کوم دی دلته د رستم تحصیل چې کوم دی پرزیډنټ هم دی، بیا داسې څنګه چې دوی خبرې وکړي، بلال خان خبرې وکړي، د دوی علاقه در دوی کلی دی، نو په دې خبره باندې ډېر افسوس هم راغی، او بیا چې کوم دی نو کمی مونږ دا محسوسو چې زمونږ ادارې چې کوم دی نو زمونږ ادارې دلته اودی دي، زمونږ که پولیس ډپارټمنټ دی، زمونږ که ډسٹرک گورنمنٹ تھے، زمونږ تحصیل گورنمنٹ تھے، که عرصے دی لکه سونا انتظامیہ دا، نو ابوی پدا سے قسمہ دغ باندھے لکا بیخی زان نہ دغا کی کنا لک درو سب بردار جی کم دیر دے ایف آئی آر نہیں شوے، نہ دب اسپتال رپورٹ نہ دے راغلے، دا که ببل زے کیو یا پنجاب کیو یا ببل زے کیو، منگا پختنو جی کم دے بدقسمتی دادا کہ ادارے منگا سرا کوآپریشن نہ کی، آگے سے کوآرڈینیشن نہ کی، پکار دادا جی دد ایف آئی آر در درد روشی په دې کې چې کوم دی نو باقاعده انویسټیګیشن وشي، انکوائری پکې وشي، او بالکل چې څنګه چې کوم دی نو بلال خان وی جیو پین څنګه یو چی وشي، او دا خو غریبانان خلک دي، د دوی دونه وس نشته، دا هغه پلار چې کوم دی نو په یو مدرسه کې لګیا دی، هغه اخلی پخلی کې هلته یو کوک دی، نو هغه 15,000-20,000 روپۍ تنخواه در میاشتې غونډ کور چلی دلته کنه، او دا ماشوم چې کوم دی نو دا حافظ قرآن دی، او دونه د انسانیت نه یو ګره هوا حرکت چې کوم دی نو لکه په یو معاشره کې په یو ځای کې کیږي، او د هغې خلاف چې کوم دی نو څوک آواز نه اوچدی کنه، نو موږ راغلي وو، موږ به بهر لیول آواز اوچدو، که وزیر اعلی لتللی، که گورنر لتللی، که آی جی لتللی، که ارت لیول باندې، د دې خبرې به موږ چې کوم دی نو پراپر انویسټیګیشن کوو، او د دې به محرکات د دې موږ روکا کو چې اخر داسې ولي وشو، او دونه غټه کارنامه ولي وشو. مننه عالم جان خان، خوشاله شي. کتا سو قتل وی او د کارغه بچی سوکمل کی د دنیا کارغه نټول شي، او هغه چې دین په هغه انسان باندې ټونګي وخی، او د پاسه پیتاوی ګراتاوی ګنه زویم سه با داستا بچی دی، دا یقینا د چډیر کمزور دی،
خدا خمستا د دې سیمه د منطقه یو اشرف المخلوقات ته نزد غټول پښتنو ته چې دې کاکا سره ودرېږي دې بچی سره ودرېږي نن د دې کاکا د بچی جبه کټ شو خو سبا ستا د بچی نمبر دی دغه زورور چا سر چې پلاس کې بلډ دی نو دغه سترګې به دونه مټور شي چې سبا به ستا مخلې ته د چستا درشل ته بدل شي دا خو دلته په محله کې بار کټ شوی دا خو ستا بس دنه د درشل دنه نستا د بچی جبه به کټ کی نو دغه پښتنو ته دغه یو سوال کوم چې کم ځای کې پښتون دی نو ودرېږي دې کاکا سره رودریګه اواز چت کې دا هیومن رائټ ټیم بستا سونه مخ کی دا بلال خان دا جمال خان شانام خان علم جان خان بستا سونه مخ کی کو دغه د زورور گزار راځي لړمنی به د دوی سر لرازي ساسو به سر لبرستو راځي خو د خپل ځان د پاره رودریګه د خپل بچی د پاره ګوې د دې بچی ګنا سوال د ګنا سره بدا و چې دا حافظ قران دی د دې بچی ګنا دا و چې د پمټریک کې 1000 نمبر یې غشتې دی کو د دې بچی ګنا سره بدا و چې دا پښتون پیدا دی او دا یو غریب پلار نه پیدا دی کو د دې بچی ګنا دا و چې دا منزل ته لو الته اقامت کړو او چې کله دې پودس کې راتلو نو پلار کې ڈاکوانو او کو ارسو تیس نیچر دی سنوم دی کم بدرنگ خلق دی وی پشل روپے دن جب اکٹ کی گی کاکا ډیر زیات کمزور دی د موبایل شمیره زه تاسو سره شاملو اور چې څوک د سره مرستم به وکړي د لبه قانوني چې دینا سپورت هیومن رائټ مرګری ورکوي خو دې کاکا سره به ملاتړ شي اته د مټه بشي کاکا موبایل نمبر سره شته جی افشرم وو ایراتا جیرو چم څو چیر سو مخاله چپیس پر تو ګیاره بیا راتو وای کاکا Giro 348, bajarse a 26 para su guiar. Delta de pacat pane prote, joda de caca deslana a la jabard. Odregue, portano, la talche de Jura Mahmad. Cadermundo. د ولس کلن خورم نه چې جبه کټ شوی دا نو دا هغه مدرسه ده چېرته چې د هغه پلار چې د دې مدرسې خادم دی او په دې ځای کې د هغه نه جبه چې دا کټ شوی بالکل د الله د کور مخې ته یو مسلمان چې هغه دغه دعوه لله را چې زه انسان یم او مسلمان یم هغه د ولس کلن نه جبه کټ کړی ده بالکل هغه ویره چې د هغه تر اوسه پورې دا او دلته چې دی نو هغه خاپونه شته او بالکل په دې ځای باندې پوکس وکړه چې دا هغه ځای دی په کم ځای کې چې دی نو جبه د حرم نه کټ شوې ده بالکل د جبې د وینې هغه کم دغه چې دی هغه بالکل دا دی شته دا وګوره ده دا بالکل هغه وینې مدرسه کې د سبق وی دا د کور دا د ډی پی او سره کور دی نذیر خان ډی پی او سره دا کور دی دا د ډی پی او نذیر خان کور دی دا د هغه کور دی دا کور دا ډی پی او د کور مخه ته دا چل لکه د پولیس افیسر د کور مخه ته د ماشوم جبه کټ کی دلته جنه کیمرا شته نه دی وی چې اسم داسې دغه نشته دی ایریا تا وګوره دا دنګل د دل تر شپې سړی رکی غل تک مونږ د علاقې خلک درځ د دل تم نه پدې داسې لاندې بیا کو شوی دی او په دې خور کو شوی دی بل داسې بیا ترې دی او ته دلته خادم کاکا دی مدرسې ته دی مدرسې کې خادم ته تمر وره په دا وینه چې دا طالبان نه دا وینه چې پرته کاکا دادا دا راغه دا دا وینه پرته تاسو پر پرته دا ځات بیا په داسې تا په سیدر غلې دي دا بس ما په سر هغه ځنه کټ کړ داسې راغله خان دا څه تخسه ده په داسې تخسه ده دا که دیو به وشه شوی دی بیا چې وش کې راغلی بیا د کور ته تخته درې دي حالته نه بیا چې دین د ته اطلاع شوی د کاکا ته راغله زور ور انسان کنه دا مخامخ مدرسه کې پلار ناس او دلته یو د پولیس افیسر سونه زور ور کست چې د ډی پی او د کور مخه ته چې دین بالکل د غربیا د جمعات مخه ته چې دین دغه کټکیږي د تاسو کته شي چې د وینې خاپونه چې دی اوسم دلته چې دین دا پراته دا خغازه دی کمزې کې چې د خورم نجبه کټ شوی دا او دا بالکل خغه مدرسه